$70 پروفیټ یعنی 70 USDT پروفیټ دی یو ایرډراپ نه ملګرو په نوې ویډیو کې زه تاسو ته دا پروف ښیم کوم ایرډراپ نه د کیټیزن ایرډراپ نه کیټیزن ایرډراپ نه ما $70 ګټه وکړله ستاسو په وړاندې ستاسو په دې ویډیو کې ښیم چې څنګه ما دې نه $70 پروفیټ وکړو $70 ګټه وکړه $70 چې تاسو افغانۍ ته واړوئ یا هم پاکستاني کلدارو ته واړوئ ډېرې پیسې راځي یو ایرډراپ نه ملګرو هغه ایرډراپ چې موږ پکې نه کم وخت ضایع کړی هیڅ هم نه په ورځ کې یو دفعه دوه دفعې هغه ایرډراپ تاسو صرف خلاص کړئ یو گیم دوه گیم وکړئ بس خو ایرډراپ کې دا کار وي چې تاسو به اول سر نه جوین کوئ تاسو ته زیات پروفیټ درکولی شي نو په دې ویډیو کې تاسو ته د کیټیزن ایرډراپ ښیم چې لیست شولو موږ خرڅ کړلو او موږ ته $70 پروفیټ ګټه وکړله په همدې ډول سره هر یو ایرډراپ کولی شي چې زه په خپل ټیلیګرام چینل کې تاسو سره لینکونه شیر کوم تاسو ته وایم چې جوین یې کوئ په وخت سره راتلونکي وخت کې تاسو ته همدغسې پروفیټ درکولی شي همدغسې ایکسچینج صرافۍ کې به لیست کېږي او تاسو به خرڅوئ تاسو ته به USDT ډالر ګټه پروفیټ درکوي تاسو ته ښیم په دې ویډیو کې ماته کیټیزن ایرډراپ څومره پروفیټ راکړو څومره کیټ ټوکن او ما خرڅ کړل په کمې صرافۍ کې په کم ډول سره او څومره USDT پروفیټ ماته وکړل نو موږ سره اوس په دې ویډیو کې موبایل سکرین کې تاسو ته د کیټیزن کیټ ټوکن خرڅول او هر څه ښیم او د دې پروفیټ هم تاسو ته ښیم چې څومره پروفیټ یې موږ ته وکړل که څه پورې نوي یئ زموږ یوټیوب چینل کې ضرور زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ نوټیفیکیشن در سره آن کړئ او زموږ ټیلیګرام چینل در سره ضرور جوین کړئ ولې چې زه هر یو ایرډراپ لینک په خپل ټیلیګرام چینل کې په وخت سره تاسو سره شیر کوم چې تاسو په وخت سره جوین کړئ اول سر نه او تاسو ته پروفیټ وکړئ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې ما تاسو خپل د ټیلیګرام چینل لینک درکړی د نوم باندې اوکې وکړئ لاندې لینک ته جوین کړئ ټیلیګرام چینل هر یو اپډیټ نه تاسو په وخت سره خبرېږئ موبایل سکرین ته او کیټیزن کیټ ټوکن خرڅول او دا هر څه ګورو چې ماته څومره ګټه وکړله ها ملګرو راځم خپل ټیلیګرام چینل ته دلته تاسو کتلی شئ زه په خپل ټیلیګرام چینل کې تاسو ته وایم چې هر وخت تاسو ته اپډیټ درکوم نو 10 دقیقې پاتې وې لیسټینګ ته په باینانس کې ما سکرین شاټ اپلوډ کړو تاسو ته مو وویل چې 10 دقیقې پاتې دي همدې ډول سره چې هر نوی اپډیټ یې دلته شیر کوم په دې خاطر تاسو ته هر وخت یادونه کوم چې دا د سره ضرور جوین کړئ د همدې ویډیو په ډسکرپشن کې مې لینک درکړی د ټیلیګرام چینل د هر نوي ټیلیګرام چې کوم مایننګ پروژه راځي کوم دغه ایرډراپ راځي د هر یو لینک تاسو سره شیر کوم دلته راځم ګیټ ډاټا ای او ته په ګیټ ډاټا ای او ایکسچینج صرافۍ کې دلته نیو باندې وکې کوم او په نیو کې تاسو دلته کتلی شئ چې په کیټیزن لیست کېدو کې تقریبا 0.6 دقیقې وخت پاتې را دلته تاسو کتلی شئ دا لیست کېږي کیټي ټوکن په ګیټ ډاټا ای او ایکسچینج کې ما مخکې ویډیو کې تاسو ته ویلي چې ما خپله ویډرا د کیټیزن نه ګیټ ډاټا ای او ایکسچینج ته وکړه باینانس ته مې نه وه کړې خو په باینانس کې هم تاسو کتلی شئ همغه وخت ښیي کوم وخت چې په ګیټ ډاټا ای او کې ده دواړه سیم یو ډول سره روان دي چې په دې وخت باندې به څنګه کېږي کیټیزن ټوکن کیټي به لیست کېږي خو زما لیست کېږي زما ویډرا هغه ته کړې ده په ګیټ ډاټا ای او کې نو هلته لیست کېږي په دې خاطر زه ویډرا هم د ګیټ ډاټا ای او نه کوم او هملته سیل کوم هملته یې خرڅوم هر څه ځکه ما د کیټیزن ویډرا ټوکن یې ما ته دلته راغلی دي ګیټ ډاټا ای او ته دا وګورئ ما ویډرا کړې وه ګیټ ډاټا ای او ته د کیټیزن ایرډراپ نه او دلته ما ته رسیدلي دي 3.8 کیټي ټوکن چې اوس مهال د دې د پری مارکیټ کوم قیمت چې دا تقریبا 450 USDT دوی ښیي ته جوړیږي خو انشاءالله د دې پرایس خو ما تاسو ته مخکې ویلي چې تر $1 پورې تللی شي تاسو ته مې د دې قیمت ویلي چې تر $1 پورې تللی شي امکان لري یعنی $0.5 نه نیولې 50 سنټه تر $1 پورې به د کیټي پرایس قیمت ټاکل کېږي چې کله لیست شي نو اوس ګورو ملګرو دا وګورئ د دې لیسټینګ روان ده وخت تقریبا تاسو کتلی شئ دا ویډیو به زه لږ سکیپ کړم دا د ملګرو ویډیو ما لږ سکیپ کړله چې دا وخت لږ رانږدې شي تقریبا 9 سیکنډه همداسې 6 5 4 3 2 یو نو ګوره چې لیست شي ملګرو دا تاسو کتلی شئ هر کله چې ټوکن لیست کېږي سمدستي هغې پرایس معلومیږي $1 قیمت یې واخیستلو خو سمدستي دې قیمت لږ ډاون شولو ملګرو دا چې ما کله سیل کړلو نو دې قیمت دا ویډیو ما سکایپ کړه ملګرو په دې ځای کې د دې سیلینګ وخت او دا ما نه لږ وخت ونیولو نیټ مې ضعیفه و په دې خاطر خو 0.95 سنټه کې ما دا سیل کړو خرڅ مې کړل کیټي ټوکن 3 ټوکن ما سره 3.8 او ما ته یې ګټه وکړله $70 ځکه چې 95 سنټه کې ما خرڅ کړل یعنی $1 نه قیمت لږ لاندې وغورځېده 0.95 کې ما خرڅ کړل 3.8 ټوکنو را سره دا وګورئ ملګرو هیسټري کې نو ما ته 0.09 USDT پروفیټ ګټه وکړله په 95 سنټه کې 0.95 کې ما سیل کړل خرڅ مې کړل دغه ټوکن دلته تاسو کتلی شئ ما سره په اسیسټ کې 0.3 USDT شو او 50 USDT ما سره مخکې و 450 نو ټوټل $11 ما ته ښیي آرډر هیسټري ته راځم ټریډ
هسټري کې تاسو وګورئ ملګرو زما کیټي ټوکن وګورئ کیټي USDT دلته وګورئ ما خرڅ کړه څومره ډالر ما ته وکړه 80.019 په څومره قیمت کې ما پرایس کې خرڅ کړ 0.95 کې څومره ټوکن ما خرڅ کړ 3.28 چې ما ته بالکل وړیا د کیټیزن ایرډراپ نه راغلی او هغه کیټیزن ایرډراپ ما ته دا ټوکن راکړی بالکل فری چې مونږه جوین کړی او 3-4 میاشتې مخکې خو ما درته ملګرو ما په دې کې دومره کار نه وکړی که چیرته په دې کې ما ډیر کار کړی وای ما ته تر 300 نه زیات ډالر ګټل وس څنګه ما پکې کار نه وکړی په دې 3 میاشتو کې ما 10 ورځې بعد چیرته یو دفعه کیټیزن خلاص کړی او گیم به مې وکړو بس نو هر یو ایرډراپ ته کوم چیرته کار وکړو څه اندازه په ورځ کې یو دفعه 2 دفعې هر یو ایرډراپ حتما خلاصوي ټاسک پکې پوره کوي یو گیم پکې کوي دغه سي 2 میاشتې 3 میاشتې بعد به تاسو ته پروفیټ او ګټه درکړي نو په دې هیله ملګرو چې ویډیو خوښ شي ضرور ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ نوټیفیکیشن در سلام کې تر بل ویډیو پورې ښه وخت